باندې یو غنټه په ګاډي ګولې وریږي ګرنیټونه راځي راکټ لانچري وریږي او خدای باقي باقي مرګ چا په لاس کې د الله د حکم نه بغیر راشنه پاڼه نه دام نه لکی د دیو چې کوم حرکت نو ما د خپل ځای میلاو کو چې بارا کم دی وی داجی یم خو لګیدم زه ولې ته پکې لاړم کني زمانه په دې کې یو کس اول نشوتلې که زه اول کو شوی زه خو دته به انتظار وم ګرنیټ یو راو د مار سره په خبر کوم میلمو نو هغه میلمه دا ګرنیټ ونی او بارې گزار کو کله بال پټه نو هغه بار وړه زید درز زمونږ سنانو په څلور 15 جاجر د ذکر دي هغه واپسی زرانه وړه ذکر دي چې دې نه کالونه کړی او دی وې دار دراله مو 2 منټه کې دراله دا په ما باندې په دز جاری دي او زه په دې دزو کې موبایل ملاو موبایل مې را سره خبره خایله په لاس کې موبایل ملاو د سره خبرې دغه نه بس وې دز شروع کړو په دزو کې زه ضرور غاړي ته لاړم एकदम په ما باندې ورون لاندې نه په ما دز یو شو چې په ما دز نو زما دا ګولې دلته ولګېدې او دا څه شی مو لګېد فالته ورونه مکمل بند ورتانی ورونه بند مکمل بند هغه سندري چې بګیټ کې هم نو زه چې دا سنوي مر نه چې مونږ یې نو دا زمونږ ولسم مړې ده لکه خپل کور خاندان دا ولس مړی او په دې دز باندې مړی په دماغ مړی ما یو ځای ته وړې ما مړ کړي نو زماره نور خلک او د نور خاندان خو بچی کنه خو زما باندې ډس کی قدرمنو دا وخت سواد مټه شکردره کې موجود دی او ځخان ولا سره موجود دی د دې د برارا او د بچی خاني روانه دا د اظهار د لپاره د ټول صوبې نه خلک روان دي سره د ځنې واقعیا په اړه باندې خبرې کوي چې دا راته د ځنې واقعیا څنګه رااله تاسو خپل کار کې مصروف وي استقال غیر مصروف اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمونږه کار خو دې غونډې دنیا ته معلوم دی چې موږ څه کار کوو موږ ترانسپورټران دي د ترانسپورټ کار کوو دویم بیا موږ د ټیکو د اډورو ټیکدارانو ټیکو کار کوو نو موږ سحر زو او ماښام راځو موږ لوی واړه لکه چې څوک سکولونو ته دي سکولونو ته لاړ شي او که څوک نه سکول نه نو هغه موږ اډو ته ځو ځان له غریبۍ مزدورۍ کارونه کوو او ماسخوتن مونږ څوک واړه کې نو بیا کور ته راځو په دغه ورځ باندې موږ د ماسخوتن مونږ پاړه کې وکړو سسپا کم 9 بجې او روډ خالی نو موږ 9 بجې سکم 9 بجې چې موږ لري کانجو ته ورسېدو په دې کانجو کې موږ ته یو اسپیشل کال وکړو د مازیګر نه دا کالونه کول خو بهر حال احساس سره مکار دی دې په ما بس اړې تم راغله خدای نه چون کې راوته او ماته ته زلالم نو ما ته په کانجو کې ایثار شه په کانجو کې زلالم دی او ایثار شو 15 منټ بس دی راغی او تانه ته نه و چې تانه درو زما غاډي بارو درو زما سوراله نو تانه په دې گیټ کې په ولاړه باندې زما ورته ملاقات وشو اوس ضروري سوال جواب نو چې د ما سره کړی وې او څه خبرې وشو بهر حال ما ته وې که زما سره زی ز تاسو غاړي زما ام لوګبان مو ته ام لوکاله کوم لوګبان دې الته سرچ اپریشن کو مې ټیک ته چې راځي کړوړې زما سره خوري ما خامونګه سي مې ټول راغونډي وډوړې خو زم سره وډوړې خوري چې نه ما روټه خول الله او بس رالو نو چې زه راځم رااله ما 15 منټ کې زره کانجونه دې پورې رالم نو 9:05 یا 9:10 د سوي ما بس خپل بچانګي چې دا تور موټر شاته و زمخ کیوم دا بچانګي مې سي حساب شو ورې ننګولې کې سزراغه سماته وی د عجیز سره عالم مرتضی نو مې زرا والا ورازه په بهر حال دې زب خلار راته مو دې شوټ په ما بس را ورسید نو چې زه د قدل رالم دا غاړي وتا خلاص ویلې درې چې زه دې رالم نو زما په غاړي باندې پراکټ لاچر باندې مخې نډا زو کله چې دا انجړ وښنو دا غاړي باندې شو چې باندې شو एकदम کمپټي والا غټه سکیله وته وي هغه ام جی وته وي په پاغي باندې پټي ماشين و چلے زما په دې غون غاړي د مخینه او د یو سایډ نه دسه وشو لک سات روسته زما غاړي باندې رشان راځي وشوي ما ډایرکټ په دې پاکنپور باندې خپل ویته زم سره لري دا وارلسي دا وړي نو موږ په یو بل سره سوال جواب کوو چې په ما دا ویل چې زما غاړي هم پروف ته هوته ریورس دا درې موږ په دې پروف کې او درې په دا غاړي کې بارام سره یو زما واره دی یو سره ګرمین دی زما په غاړي کې یو زما سره مرګره مې په خبر مېلمه دی او یو ګرمین دی دا یو مېلمه دی زموږ سره واغې چې کور ته شپېلا پدې کې چې دا واقعیا شو نه دي چې څنګه زماره په موږ خو ډزې کې روان دي نو ما د خپل ځای میلاو کو چې بارا کم دی وی دا چې یم خو ولګېدم د ولګېدو سره د موبایل کار شو بیا چې دوباره ما موبایل میلاونو موبایل پولیس والے اوچت کو لکه ما ته وی چې تاسو کې دا لک ټیم دی لکه مختلف په دې ټیم کې دا سیکورټي والے پولیس چې کم دي دا پرې پم کې موجود دي زما په بچنګي چې ډزې شوې دي نو د څنګه کوشوي دی کنه نو د پمپ د غاړي او د روډ د غاړي په دوانه سیټ تاسو با غاړي تاسو رانو ګورئ دوانه سیټ وړل شي دي
او موبایل هم پولیس والو چت کړل پولیس نه ثابت شوی دی که موبایل جو کړی دا چت کړل موبایل د موبایل پولیس نه ثابت شوی دی په ما ډله کې ما چې کله د واقعو شروع ما د سلی پیر سپ تکال غوړي پیر سپ ما باندې اٹیک وشو او په ما به راورسا وی په 10 منټه کې درالم چوټه کاله مې کراس کو 10 منټه تیر شو نیمه شدت ما و د نه کالونه کړی او دی وی دا درالم 2 منټه کې درالم دا په ما باندې په ډز جاری دي او زه په دې ډزو کې موبایل ملاوم موبایل مې را سره خبره خایده په لاس کې موبایل ملاوم د سره خبرې کوم دی وی همای دا مطلب چې دی به سره راځي سره ټوپکی لاس کې زرس کسان دي سړی په مخ کې نبري سره زیبا زبر دې ته وکیلالم کني زمانه په دې کې یو کس اول نشوتلې که اول کو شوی زه د ته په انتظار چې دې برازي او موږ به بچکای بیا چې کله دا دی د ډز وسار نه کو راکټ لانچر دی د شان غراګاډي وګورې ګاډي نه چاته چورې شوی دی د دې راکټ لانچر راوړ په دې ګاډي شیشه پورې ونیو دا شیشه سورای کړل په موږ باندې لابلاشن دن راغړو موږ ته په دې ګاډي کې دوب جوړ شو چې دوب جوړ شو نو مونږه ما چې ډز وکړو نو فرنٹ شیشه ما چې ون دا فرنٹ شیشه ما راځن نه وښته نو دا فرنٹ شیشه روغه وته چې روغه وته نو دغه خاص کوسه په مونږ باندې ګرنیټونه راوښته د نیټونو د شیشه نه ګرنیټ جو ګرنیټ چې یو راو نو د مار سره په خبر کم ملمو نو هغه ملمه دا ګرنیټ ونی او بارې گزار کو چې کله بال پښه نو هغه بار وړه زه درز نارې شو دوباره چې بل راواچو نو بل ما سره چې دا صوبدار مړل نو دا په دوله کې دې مړ شو نو زره دی لا ارزه ډرایوینګ ته ناسو نو په دې حالت کې زه د سیټبول لاندې ما ځان غورځول سیټبول لاندې پروګرام رښتینی د لاندې راځي نه ما په ځان بدل کې خپل بچاو کړو په بار حال لیکل شیشه سورې شو نو زه بیا شاته ډالې ته واوړم چې ډالې ته واوړم نو بس د مسلم ته مې چې به شکار په دې ګاډي دغه سره اور ولګید چې په ګاډي اور ولګید نو موږ دغه ویچرا یا په دې ګاډي کې سوزو او یا به وځو موږ دوه کسه یو خراله مور شو په ګاډي کې دوه دا پیسې لوکل چې وځو با زه مسلم الک دا شاته گیټ کولاو کو چې گیټ کولاو کو نو د چې پایرنګ کو نو وتختید بس ما یو 10 منټ پس ځان ما لاندې وګورځو ټیر تا چې ځان وګورځو نو زما سره کارتوس ختم نو ماره سو ودار دا موبایل لامر شو نو دنه ما د کبربن دوه جاجر خوري کبربن به کولاو کو نه کولاوي دو هغه کلک تړلو او دا ټوپک مې دی واغې سم 16 ټوپک نو ما دغه دینه بس اول ډز شروع کړو په ډز وډزو کې زه د روغ غاړي ته لاړم چې زه د ګاډي نه لږ د یو لس قدمه لاړم یو کوڅه راوتې ده په دې کوڅې نه به ما باندې فایر وشو چې فایر وشو خو بهرحال زه خدای بچ کړم دیوال ولګېد نو زه کتاو زه چې د ګس طرف ته ډېر رهي نه پرته نو زه دغه طرف ته راوړېدم د اینه زما دغه ته لاړه زما د خپه په دې ګرنیټ دا بسري نه دا ټول زما نه روانې وي په بهرحال په ټوپک نه هم لګېدلې نو ما دستي په دې کوڅه باندې چې څنګه راتاو شو نو بیا مې ډزې وکړې چې بیا مې ډزې کوم دی لاړم د پورې نه په ما باندې بیا ډزې کړو ماته دیوال ویش په بهرحال زه په دې منډو روډ ته کوشم چې روډ ته کوشم ګاډو ته لاس نیسم یو ګاډی نه ودرې بل نه ودرې एकदम په ما باندې روډ نه لاندې نه په ما ډزې وشو چې په ما ډزې نو زما دا ګولۍ دلته ولګېدې یو دا څه شی مې ولګېد په ګولۍ دا پټ سورې کا او وته یو مې دا خپل دلته ولګېده نو دغلته په دې چې ما ډایرکټ بیا ډزې وکړې د روډ نه لاندې دوی لګ لري واده په ما دا غاړي واپس ډزې وکړو ما ته روړه دیوال ولګي دا ګولې به تاسو وګورئ په دې کې براولې دغلته یو پولیس والو د خواځه خېل او بچا زاده نو الله دې وروړه جنتونه ورکی ګاډي خو چانه ودرو کړم مې ټوپک پلاس کې هم دینو کپڑے مې سپین وې تکې سرې وې نو ځاګه موټر سایکل والو خېجولم چې وای خېجولم د شکرداري چې کوم زمون پولیس سټیشن دغه ته ویورم نو الته ورونه مکمل بند روتانی ورونه بند مکمل بند هغه سندري چې بګیټ کې هم نو زه چې دل لاړم نو زمونږ تفتیشي د سپیره خو چې خو د امامات ته خلل تفتیش سره راغلو نو هغه ته مې د شاب هسپتال ته وړه نو دا غزين زه خپل ورډ موټر کې کېنه ول هسپتال ته وړه الته زمونږ علاج شروع لږ سات پس چې خبر شوم چې رستاسو هو صوبدار سے بغاړي کې وسوځید او بارام او زما ور رشیدا او پات شي هسپتال ته راوړه بیا دا غینه چې داخله کله واپس تلنو زمونږ پرې کور راځي وکړي په دې کور باندې په غټ امسیجی باندې راځي وکړي نو بیا زمونږ په کور کې خنارینه نو ساس هسپتال ته تلی او سو په ډېرو کې واقعګانو باندې وتی زمونږ سنانو په څلور 15 جاجر ډزې کړلي هغه واپسی زرانه ډزې کړلي او چون کیس په سړي چون دا په پم کې لاندې ناسو او دې زمونږ طرف ته څه قسمه تاسو زمونږ لاندې راکړل نو ښکارا شوی زمونږ جوابي کاروي بیا چې په کور کې زمونږ هسپتال نه تکالو کو اس په مشتاق خان دې الله دې وروانه جنتونه ورکی د شموزونه په موږ به واپس راغی
او کم چې زمونږ سرکل ډي اس پي دی نو هغه د شنلې د کور ته روان و په موږ پسې راغی هر ورسېد زما چې کوم وراره نثار وفات شوی نو د مټې ډي اس پي هغه اوچت کو خو چونکې اس پي سی ټي ډي څه قسمه حرکت په دې کې ونه کړ نو دغه واقعه موږ بار بار خلکو ته وایو خو چونکې زمونږ د ریاست دا ذمہواري جوړیږي چې موږ له تحفظ راکړي زمونږ مال حال لکه د بچو د دې سره تحفظ یې نو زه د کې پی کې د وزیر اعلی نه د سولې پریدینا زمونږ آی جی پښتونخوا چې کم دی کم زمونږ ډي جي صاحب دی زمونږ ډي جي صاحب ماشاءالله ډېر ښه سړی دی پرون راغی دلته نو څومره چې د شکردرې خلکو پولیس والا او کم دغه کړی نو هغه ټول معطل کړو چې سیچوی نه راوست ډي پی او صاحب زمونږ ښه ایماندار سړی دی چونکې بالا افسران خبرېږي نه چې په ملک کې څه کېږي دننه دا خو لاندې ادارې خپله ذمہواري چې کومه کورسۍ دغه صرف نه رسوي نو بالا افسر چې خبر شي نو هغه بیا خپل میشن کوي نو ډي جي صاحب پرون موږ چونکې ان پی ایس په حکیم او ټول انفیګان راغلي شپږ انفیګان راغلي چې لکه موږ دغه کوو ډي جي صاحب له ورځو نو ډي جي صاحب خبر شوی دی راځي نو هغه چې تاسو مه راځئ هغه راغی دلته بار خال هغه چې موږ سره وعدې کړې صحیح کړو لکه څه کې ځای ته ورسېد او په څه کې روان دی کاروایي کوم انکوایري چې دغه جاري ده ولس الله دې تاسو حوصله دغه شندري ولس تاسو حوصله د ګوري هغه د سلام پېښ کړي تاسو به د حالات سره د ډیر مدیر سره روان یې نو ځکه د حوصله مو برقرار ده دا جی زما په ما باندې دا و مټیک ته چې وړي وړي خډيري دي خودرون دا په ما باندې قاتلانه عمله چې کوم غټه نو دورونه شهیدان په یو ورځ یو ماماز یو خوره بیا په بردان کې څه کیسې ورته کومړم دا تخپل دا کیسې دا اټیکونه په ما باندې وو خو یو د بل نه بتري یو د بل نه بتري پلانینګ دي چې کوي شر په دې کې خدای مړ نه شو په دې کې به ناکام کو په دې کې خو مړ نه شو چې په یو سړی باندې یو غنټه په گاډي ګولای وریږي ګرنیټونه راځي راکټ لانچري وریږي او خدای پاکي واکې مرګ چا په لاس کې د الله د حکم نه بغیر راشنه پانه نه دام نه لکی د دیو چې کوم حرکتو دسه هتیار دسه وسله دسه درنه هتیار دا خلک یار شاونې سره جنگي یا چرته د انډیا سره جنگي دا سکلی چې وته وای دا درې سکلی دی راوړل درې دا د درې واړو طرف نه پټه سکلی چي دی په دې گاډي باندې دې خدا مطلب چې ردی به کې پودر شوی والله پاک په دې کې یو کس شي چې او دوه به کې په دې کې درې کسانو دواړه خدای بچ کړی لګ لګ ټکی دلی تاسو مخامخ خرڅ ګورئ چې دا د ګرنیټ گزار دی چرای دی لګیدلی دا ټول لاسونه چې کوم دي دا په ګرنیټ په گزارون لګیدلی او الله بخپل حفاظت کې ساتلی موږ د الله نه وسم کوم بچی چې زما وفات شوی دی کوم وراره وفات شوی دی یا کوم ګنمن دی دا ټول دنیا روانه ده دا سنوي مر نه چې مونږ یې نو دا زمونږ ولسم مړی دی لکه خپل کور خاندان دا ولس مړي او په دې ډز باندې مري په دماکه مري نو دا به زمونږ د ملک او د دغه به بس یو نظام دی چلیږي تاسو کول والا څوک نشته غم هغه خبره سره چې عام شي زمونږ په پښتنو کې دی بل ځای نه ظلم شته نه ډس شته نه دهشتګردي شته چې دا ټک نه واوړي دا یو پاکستان دی امن دی مونږ چې تنگ شو نو څه چل وکړو بشیر ویلور تاسو کوتلی په میډیا باندې هغه هجرت وکړه په خبر نه اسلام آباد ته لاړ نو چونکې د اسلام آباد د پاکستان جدای سره کدار د پاکستاني سره نو په لاهور کې په اسلام آباد کې په پینډۍ کې خپل امن دی نه ډشته نشته چې اټک کراس کې په پښتنو کې دهشتګردي مشته دزم شته دښمنی مشته بدامنی مشته هر څه شته نو مونږ د پښتنو د مشرانو د دې ټولو په میډیا په اساس دا سوال جواب کوو چې را پاسي یو شی کامیاب وي ته یو نشي نو ان شاء الله چې نن دا نه چې په ما نن دا په ما و ما ټیکته خو د پښتنو په لاس کې یا زمونږ د وزیر اعلی صاحب یا زمونږ د آی جی پښتونخوا په لاس کې پاور نشته یا به دا وست د چابي بر مرکزی حکومت سره سنه دغه وایي چې ولې زموږ سره ظلم کیږي او موږ یو مړی ورو سنبالوي په دې کې خخو نیډ راځي بیانونه ورکوو لس ورځې چې تیرې شي خبره ختمه شي سړی شي د یوې خبرې تپوس نه شوی اوس په دې وخت کې په ډسټرکټ شکردره کې چې کومه دهشتګردي روانه ده د یوې میاشتې نه که غر کې ده که په سم کې ده په شکردره کې بله ورځ د خلکو غنم وسو په پټو کې سړی مړ کړ د شکردرې د خانانو نه که تاسو وګورئ د یو کور نه 18 کسان هغه ځوانان هغه سپینروبه مشران مړ شو چې تاریخ کې هغه یاد پراته دي داسې زمانہ داسې د ډیرو خلکو نه د غریبو خلکو نه خو څوک په میډیا आवाज کوي او څوک نه کوي څوک ترې میډیا نه یریږي چې زما خبر به د خلک واوري او دا مرګ نه یریږي موږ مرګ نه یریږي زه خو بار بار د خلکو ته که تاسو ما وجنئ
ما یو ځای ته وواړی ما مړ کړئ نو زما را نور خلک او دا نور خاندان خو به بچ شي که نه خو زما باندې ډز کېږي یا به راسره ملګری مري یا به بچی مري یا به وراره مري خو زه به ستاسو یو ځای د شرخکار شم بس زما ستاسو وړه به یخ شي اوس هم ورته یم چې بهي ما وغواړئ که زما په مرګ ستاسو کار کېږي زه به درشم ما مړ کړئ خو دا دهشتګردي دا کوم هتیار چې تاسو استعمال کړي دا په خلکو کې دا خوب په دې کلي کې که تاسو وګورئ یار ور به بند دي څوک پرې کوره نه راوځي وجه څه ده خوب خیرات په خلکو کې روان دی چې بهي دا کوم حالات دي نو ستاسو د میډیا ډېره مننه چې بار بار خلک راځي موږ بیانونه ورکوو خو عمل یې الله دې وسوکړي چې عمل پې وشي د SPCCD د انکوایري وشي که چونکې زه په غلطه یم ماله دې سزا راکړی شي که چونکې SPCCD پیر در باچا په غلطه وي او هغه دا کوتاهي کړي نو پکار ده چې دی د خپل یو دی نه فوراً کوشي د ده نه دا اوده بل سړي ته حواله شي او دی مطلب دا دی چې په کور کښېنئ او دله سزا ورکړي باقاعده چې د عدالت څه حکم دی د افسرانو څه حکم دی د د خلاف کاروایي وشي باقاعده د انکوایري سره او زموږ سره ټول ثبوتونه موجود دي چې په ما ډزې کېدي نو دی زما لاندې په پم کې موجود و نو زما چې کوم بچی لګېدل دی نو زما دعوه چې ده نو دا په پولیس باندې ده په SPCCD په هم پولیس نه کوم چې په پم کې موجود و نو زما بچانګې چې څنګه لګېدل دی د دواړو سایډو نه موټر لګېدل دی نو دا باورځي پولیس راکو شوي دي هغه باقاعده د SPCCD سره لیدل شوي دي موږ په خپلو سترګو لیدل دي په کانجو کې او بیا دلته لیدل شوي دي نو زما ما بچانګې په کیمرو کې 2 منټه مخکې زما بچی شهید شوی دی 2 منټه پس پولیس په دغه ځای کې ګاډي نه کوزېږي نو موږ نور خلکو ته څه ووایو څه ثبوت نور پکار دی چې موږ یې ول ورکړو که زما نه ثبوت وزیر اعلی غواړي که زما نه DG صاحب غواړي که زما نه IG غواړي که زما نه DPO صاحب غواړي چې زه د پیر صاحب ثبوتونه دته په مخکې کېږدم مخامخ ورسره کېنم چې دا کار داسې و او چې او دا داسې و او تا ته مې په دې ټایم کال کړلی راغلی په پم کې ناستې نو دغه حالات چې تاسو ټولو واورېده مهرباني خوشحاله